دا مونږ سره سرفضل یا داسې ټولې پیژنئ خو یو هر انسان ګوره زه تاسو ته ستاسو هر انسان ډېر زیات قیمتي دی هر انسان قیمتي دی یو کس ته هم داسې نه وایي چې زه سر زما به قیمت نه وي زه خو مړه د غریب کورنۍ سره تعلق ساتم زه د وړوکي قوم سره تعلق ساتم زه د غټ قوم سره تعلق ساتم یا زه افغاني یم یا زه پاکستاني یم د هر انسان 100% قیمت دی زه تاسو ته د هغې یو مثال درکوم دا 1000 روپۍ دي که نه دا 1000 روپۍ فرض که دا زرګون دی او زه اوس ووایم چې دا زرګون زه ورکوم څوک یې اخلي چاله ورکړم هر سړی غواړي که نه چې دا څوک نه غواړي دا ډېر ناراسته دي یعنې دا هم غواړي پوه شو چې دا کوم دا ناراسته دي دا هم غواړي او دا زرګون زه ورکوم که نه هر سړی غواړي همدا زرګون هماغه زرګون که زه داسې را چپ کړم که نه اوس د دې قیمت شته 1000 روپۍ اوس کوي بلکل اوس هم 1000 روپۍ دي که داسې دلته یو څو څپېړې ووم اوس هم 1000 روپۍ دي داسې تاو کم اوس هم 1000 روپۍ دي داسې تاو کم اوس هم 1000 روپۍ دي داسې تاو کم اوس هم 1000 روپۍ نو د دا 1000 لوټ چاته قیمت کم نه کو په والو سره په ډبولو سره دا کم نه کو داسې د انسان قیمت هم دی څوک په درته کښېنه مړه ته انسان یې ښه مړه ته د پلانکي قوم سره تعلق ساتي مړه ته خو لوړې مړه ته خو تورې مړه ته خو سپینې نه ستا قیمت دې سره کمیږي نه او چې کله په انسان باندې تنقید شروع شو که نه پېښ شو چې دې د کامیابۍ طرف ته روان شو که په ژوند کې در باندې چا تنقید وکړو چې ته نه شې کولی مړه بس پېښه چې ته کولی شي ځکه په لاره کې څوک چا تاسو په لاره کې چاته داسې ولیدل چې روان دي او په لاره کې یو کس ته چې ته نه شې کولی ته پېژنم نه او چې څوک کوم یو کار کولی شي هغه ته خلک ته نه شي کولی ته دا کار کولی شي د دې مثال مې درله درکړو چې د هر انسان 100% قیمت دی په دنیا کې خو که هغه ځان وپېژني 100% خو دا قیمت په ته ځان له جوړې څنګه په لاره که ته لاړ شي په لاره او وږی پېژنې که نه وږی راخلی او تا هغه یو کچه وږی دی یو پوخ وږی دی یو هغه پخول چا بهور سور شوی وي که نه نو تاسو کچه اخلی که هغه پوخ اخلی پوخ اخلی که نه او کچه ګران وي که پوخ ګران وي پوخ ګران وي کچه ارزان وي نو پوخ ولې ګران وي ځکه ګران وي چې هغه پهور ځان سېزلی دی بلکې ځان یې دره قیمتي کړی نو که هغه که ځان نه وی سېزلی ګوره خلک یې خوري کچه چې راوالي ماتې که څوک یې خوري نه ځکه په یو نه خوړو جوړېږي نه هلته یې لړه کړي هغه هلته لښتي کې پروزي بل په لاره پروت وي هغې لښتي ته لړه کړي لښتي نه لاړ شي هغه ګنده شي هغه څښا شي ختم شولو د هغه لایف دا شو او که تاسو هم چېرته خپل محنت ونه کړو که نه او ځان هم په هور پوخ نه کړلو او محنت سره به تاسو پخېږئ دا تکلیفونه او په ځان تېرې شپې ورځې تیاره د هر څه به تېرې نو ته به قیمتي شي که چېرته قیمتي نه شي د وږي مثال دی تعلیم دې ونه کړو د وږي مثال دی نو ته به څه شی شي د لارې یو فضول انسان به شي کور کې به درته وایي ګټ آوټ در کمې به دې ساتم نن سبا داسې ټایم دی که نه منی از ایوریثینګ پوه شوه که نه او منی راځي څنګه منی په دا راځي چې ته به محنت کې ته به څه شی کې محنت پکې او د محنت دپاره به ته په ځان باندې نهرې تېرې او جمع وړې دې ته به ځان نیسي هله به کامیابېږې داسې نه به چې مړه ما یو لیول وکړو رکاوه به دا ډېر دی بس رکاوه نو ته دې بل لیوس کولی شي خو ته دې بل ته غاړه ږدې ولې چې ته نهاره نشي تېرولی ته سخته نشي تېرولی ته ژوند نشي پاس کولی ټیک ده که نه ته نشو کولی ګوره یو ټیچر و هغه خبره کوله وایي ما د ټول نه انسان ضروري صبر دی وایي ما خپل کلاس له چنګمان ورکړه شیان دا والی وایي 5 منټه ما ورته چې 10 منټ پس په دا ټول خورئ 10 منټ پس وایي زه ترې لاړم چې داسې 8 منټ 5 منټ مخکې رالم چې مې کتلو صرف څلورو کسانو چنګمان نو ځان سره خو باکو ټولو خوړلي وایي ما هغې ته وویل چې دا چا څلور کسان چې دا کوم چنګم ورسره دی دا به د دې ملک د ټولو نه غټ سرمایه کار جوړېږي او چې دا چا چنګم وخوړلو که نه دا به بېکاره وي کلاس کې ماشومان وخاندل وخت تېرېدو چې کله ټایم تېرېدو دا ټیچر ډېر بوډا شولو خو ده بیا ویل ما اوس ویل چې صبر وکړو زه هغه کسان معلوموم وی پیل هغه څلورو پسې لاړه و یو هغه آرمي چیف لګېدلی و آرمي چیف بل دا چې څومره د پاکستان چې کوم د تجارت چې کوم ډیل کوي یو هغه و یعنې مطلب دا څلور واړه په غټو غټو عهدو لګېدلو وی بیا مې ویل چې ورګه عام را پیدا کړم چې کومو کسانو چنګم مخکې خوړلی نو یو د لارې پوډري و په پوډرو باندې راوړېدلی و بل په لارو کوڅو کې به د غلاګانې کولې یعنې په هر سټپ باندې یو هم نه و وجه دا وه چې هغې کې صبر نه و
صبر دی ته وایي چې انسان کې ټولرنس نه وي تا ته چا دوه خبرې وکړي او ګړز ګړوز هر څه خراب کړي. اوس تعلیم ولتال ته به دې نه پس بل کلاس شروع کړې. اوس تا سره دومره صبر نه شو کولی چې دا به زه ختموم مړه دی کې خو به دومره ډېر ټایم لګي دا زه نه کوم مړه دا کې صبر نشته نو ته به څه په مخ کې کامیاب شي. نمبر 1 انسان کې صبر دی. دنیا چې څومره کامیاب ترین خلک دي که نه هغې کې صبر ډېر زیات دی. زه تاسو عمران خان درته وایم نواز شریف درته مریم نواز به درته وایم په سوشل میډیا هغې پسې خلک څنګه خبرې نه کوي د ورځې پر زرګو خبرې وي د ورځې خو هغې بیا هم همت نه بیلي ولاړ دي ولې چې هغې کې صبر دی. او ګوره مونږ تا غونته کسان ورته ورځي نو سیلفي له ورځي سیلفي ورسره والو عام چې هغه له ورځي زه به د خوش قسمت انسان یم که نه د هغه یو سګنیچر اوس په 100 روپیا خرڅ شوی ولې چې هغه صبر دی. نو زما د خبرو ټولو مطلب دا چې انسان په ژوند کې صبر ځان کې راولي که نه او دی وایي چې وبه شي مړه انشاءالله همت منو ویلم دی به کامیابېږي. صحیح ده سر بس ټایم خو مغم کو انشاءالله چې امید داره به چې تاسو به دا خپل کم کورس دی دا ډپلومې به د دې ځینې اخلئ سر ته به رسوئ الله به کامیاب وي. ټیک ده شکریه سر جی. تھینک یو ډیره زیاته مننه سر جی محترم نه هر لفظ مو د کاڼې کرښه وه.